زما کمپیوټر یو دا ټي وي یو دا ټول ارسل دل نو ما ما هم غوښتل چې زما سر دین دا ټول ارسل دا هغه ټایم نه زما شوق و ما لا مطلب هغه تم پته چې دې ډیر زیات شوق ته نو ما لې خپل یو لیپټاپ راکو ډیر زیات می دواګانی کړم دی او نورم غواړم نه پرونه مم ډیر زیات کړی چې دا ماته د زوی په ځای ودرېږو دا د دې د انجینرینګ ارمان دی چې دغه د دې ارمان پوره شي سواد نو مخکې کېدل لپاره دې لپاره زه دا غواړم او د دې خاص کر د دې جنکو لپاره چې هغوی مخې ته لاړ شي.